بی بی دا سپینسرې سوفیا بيبي نو ميغي او د بنگلاديش اصلي اوسې دنکې دا لړاکي د پاکستان تر کراچي او بیا د غزني تر قرباغي را تک لستړو او خوشینه یو ډکته درې نیمه لسې زوډان دي په ځواني کې قچکبرانو د پاکستان کراچي ته تختولې و او هلتې او پر اوسني خاون عبدالحبيب چې کراچي کې کډوال و په دروي زهره پاکستانی کلدار پرلړلې و صوفیا بیبی چې خپل افغان کورنۍ کې سلطانه بیبی بولی د میرمنې په توګه اړه و چې عبدالحبیب سره د نموړې پلارنې ټاټوبي د غزنی قره باخت را وګرځي د صوفیا بیبی او عبدالحبیب لګړ ژوند 195 کال تریږي او د نورو کریوالو په څیر ل خپل ژوند رازيدي خو صوفیا بیبی تازه خپل کورنۍ په بنگلاديش کې پیدا کړي او خپل مشر زوی زاکر حسین سره یې پر موبایل خبري هم شوه دالته امر زالیمانه را وړي دي بیا د کا خلکو باندې ماره خرڅوکو 3000 30 روپیا 10000 روپیا مره خرڅ کو بیا جواب می نه پیای د زالم نه دا سره وینم د مره خرڅ کو شل کلم پاکستان ته ورکو شل کله ایش دالتمیره غلم جواب می نه پیای د مورې خوراک می نه پیای د یک بچم بنگلاديش ته فاته سی سوفیا بېبې لا دوه کلو نه رہی سی له هرې ممکنه لري هڅه کوي چې بنگلاديش ته لاړ شي او د زاکر حسین په شمول خپل لومړنی اولادونه وګوري خودی هڅوي پایلې نه ورکړي او ل هم دې قبل له حکومت غواړي چې بنگلاديش ته د تګ او د خپل اولادونو د لیدو هيله یې پر کړې اوس کوريبانر دیدان تيمي زراچوي چې دا شي مسلمان फायदा سو دولت روخای زم سره انډا توکي چې موږ ابا کور ایتلای کوريبانر دیدان تيمي زراچوي قدرت نلرام سړای مې مسكين دي امې هم مسكين دي یې سې قدرت نلرام د سوفیا بيبي خاون عبدالحبيب هم غواړي چې میرمنې بنگلاديش ته د اولادونو د لیدنې لپاره لاړه شي او په خبره یې د نموړې د سفر لپاره یوه هڅه هم کړې خو وي تښ لاسې دخمند او نشي کولای په لور لګختی بنگلاديش ته بوزي دا غوای وای ز دم بنگلاديش ته زما خو مختبي کرځې په وختو کې پاسپورت یو جوړ کوه تر وخت واو تیر څو درې لکه رپوي ضمانت وختې د سر په یواز نو په یواز وای وسره بیا مشکل ال کې دوه په یواز نو و و و بی بی او د ډېر لرکوې ضمانت د ډېر لرکوې ضمانت مو په قدرت کې نو سمو ضمانت ته یې خووب بینکی نو او دې ته بیا ځووالې ده د قچاګبرونو پلاس ډېرې افغانان د جلاوطنۍ بګنوون کې کې سیلري خو خې سوفیا بیبي بختورې وي چې جر له قچاګبرونو خلاصه او د یوی افغاني قرآني ترڅنګ په بنگلاديش کې هم خپل ځامن بیرته مندلی